السلام عليكم. أنا كريم عبد الله، Chief Organizer أمن فوتبال خيرو خيل باكا. دا تورنمنت دا 11 ديسمبر نا ستارت سلا دا دي چې تقریبا 40 ټیمان دي ماشاءالله دي چې دا سي ټیمونه دي چې اوټ اف ډیسټریکټ هه سدي په چې لگا مطلب ټل ویرن شاه هدا او ټانګ هدا نو ان شاء الله دا ول موږ دا 31 او 1 نه سیکنډ راوند ستارت وکړو ان شاء الله اوس د دې ډېر ښه ټیمونه ولې بدل او ډېر ښه کلاډان هه په چولې بدل او دا سالانه ټورنمنت دا کنه دا فرست سیکنډ ثرد او فورث او فیفث دا اوس تقریبا 5 هم ورلګا سٹارټ کړای دی کنه چې دې چې موږ سره دی لا کېول مشران هه لکه کوآپریشن هه کوي او سپیشلی موږ سره دی پولیس ډیپارټمنټ او ډی سی صاحب هه یو هه شکر گزارو چې موږ دغه لپاره اپروول راکړل ځکه چې دا د دوه بغیر موږ دا بیا نس لا چلاولای کنه موږ یو لپاره د سپیشل ثانکس ادا کو او دا موږ چې کوم نمائنده دې چانتارې ول هه موږ شکریا ادا کو چې دایمو ډیلی بیس باندې دای مشتراجي او دا موږ ټورنمنټ دای کاوریج ورکړي مننه شکریا السلام السلام علیکم زه پیر وقار ګرزاده او خیر نه تعریف ساتم دا ټورنمنت ماشاءالله چلارم پنجم کال د ډیشو ټورنمنت کوي انتظامیه ډیره ښه انتظامیه ده دا سه فوټبال لپاره برقرار اوسه دا کمیټه ډیر ښه ټورنمنت ارګنایزر کوي هر کال د خپل مشرانو دا خواسته چې د کمیټر سره کمیټه سره د سپیشل کوآپریشن وکړي ماشاءالله الله دې دوه خوشحال ساتي خلکو ډیر عزت کوي ډیر ښه فوټبال خلکو چې حوصله فوټبال حوصله بلندي په دې وجه باندې موږ خلکو دې سره ډیر زیات د ټورنمنت سره هغه ساتي ډیر لره لره خلکو درا درومي عمر خپل مشرانو ته دا خواسته چې دوه خلکو دې سپیشل خیال كيرن كلاب جابو خيل يشبالو كميل آودا كلاب آلي بيستيو قابل يكيني شفده تولمين شوه مدى فدرم راوند شوه شلرم راوند شوه ما شاء الله काफी तेज गेम ढेर तेज मैच शुरुआत काफी तेजी से रही ज्यादा खिलाड़ी से बॉल फ्लाई बॉल शो रही जबरदस्त पास पल खिलाड़ी था खोएगा नमक चिपला हेड स्पिन की डी घुमकड़ाए दा ज्यादा क्लब लवंग खेल ایمولانن میچ گران قدر منچی گیسٹ اکاؤنٹنٹ رحمت اللہ خان برام خیل برام خان خواجہ خیل جرنل سیکرٹری عرفان اللہ بناس او فرمان سادہ تیر زیادہ دوہت عمر خیل دنگلی دیر شکر کرن جادو خیل لکی لکی پاسنا ایمی ہدی اکتل لکن نیوزے چھنٹار اسٹیڈیو بچہ دلی کی دلی کا پریم دے بچہ شاہ دلار سے شاہ بس اور ایک کارنل سے اڈوال بچہ دا کارنل سے اڈوال آو گول دون ٹیم دون ٹورنمنٹ چکلا ہو نو بد قسمتی سرا پھر زیادہ ایگا چھے اور دریم ٹورنمنٹ چکلا کی دے نو ایگا چھے پھر زیادہ فائنل چھے رنر پاتا سلاو او چلرن ٹورنمنٹ چھے پھر دریم راؤنڈ چھے او دور دو اول نائی گیم دا چھے شوری لمحات چھے گول برتلی اور تاصل اصلا پھر کیرن کلاب و جادو خیل باندی او دی پیر زادہ چھے کم سپورٹر دا تفسیر ہوئی چھے زی سپیشل لکی ناراغلائیں چیگا سر شاہین ٹرانک او نور دی ڈپارٹ
ښکلی پلیئر یو شیر هندا متل هندا وای ناز بده وړم خو دومره نه چې د زغملو نه وي اخر پښتو د پښتو چې لارې ما جوړوا زبردست میچ پیرزاده د دیو ګول برداري ورونو کمیټه والے تو ویل چې دوام راوند موږ سٹارټ او ار ټیم ته دا پکار دي چې تیار نه مې دي دا ورته موږ په ټورنمنت کې 40 ټیمان اخیستې او تقریبا 9 ټیمان موږ سره سپیر پراته دي اور سڑا خاصونه کوي مینا تو نه کوي دا نه شو کوي چې ما کلاړي پټا کول دا لای نو خطلا دا لای چار دا لای چټي نستا ګول برداري چې زبردست بالې بوته خو یې مخې جان پر وسل فول ملاو شو دا کمیټه چې دا فرید بھائی
پانچوا آل پاکستان امن فٹبال ٹورنمنٹ با مقام خیر کھیل پتنن چکو مقابلہ و پیرزادہ با مقابلہ کرن جابو کھیل او دا میچ پیرزادہ پدری گولو برتری باندھو گا ٹکرن جابو کھیل